وادي پرسند چترال هغه سیمه ده کومه چې تر اوسه پورې د چارواکو د سترګو نه پناه ده. دې سیمه کې 15,000 خلک اوسیږي، ولې دا هغه بدنصیبه دي چې تر اوسه پورې د سړک او نورو بنیادي سهولتونو نه هم محروم دي. د پرسر سیمې ته یوې غیر سرکاري ادارې سړک تیر کړی دی، کوم کې چې یو خطرناک سړک هم شته. دا سړک د دنیا دویم نمبر خطرناکه سړک ګڼل شي. د سیمې خلک وایي چې دې سړک باندې تر اوسه پورې 15 کسان په حق رسېدلي دي او ګڼ شمېر پکې ټپیان شوي هم دي. د پرسر اوسیدون کی وایي چې دوی تر اوسه پوری دے احساس کم تاریخ کار دی. یہاں پہ دنیا کا سیکنڈ موسٹ ڈینجرس روڈ اسے ڈکلیئر کیا گیا ہے، خطرناک ترین راستہ ہے چترال کا، یعنی پورے پاکستان کا. لیکن بعد میں ایک غیر سرکاری ادارے نے یہ روڈ مکمل کر کے ہمیں دے دیا ہے. اس کے بعد سرکار نے یہاں ایک روپے کا بھی خرچہ نہیں کیا ہے. ہمارا پرچان ویلی میں سکول، پرائمری سکول، زنانہ پرائمری سکول بھی نہیں ہے. بعض وقت ایسا بھی آتے ہیں کہ راستے میں وہ خواتین کو بھی کوئی نقصان ہوتا ہے یا بچے کو بھی نقصان ہوتا ہے. ردیسی میں سڑک انتہائی خطرناک تھی اور سڑک نلان دے بزرگوں فٹا جور سین بہے گی، خود سین پہ گاڑا حفاظتی دیوانین ہم نشتا. دسیم خلق قوائی چی دلتا تروس پورے سرکار اس کار نہ دکڑے. غلام فاروقی، آزاد ٹی وی، چترال.